Bismillahirrahmanirrahim. ملګرو راځو په دې ویډیو کې یو نوی اپ باندې کار کوو چې کوم د باینري اپ وایي باینري کنورټر ورته وایي. نو په دې باندې کار کوو هغه سټوډنټانو دپاره چې څوک په نمبر سیسټم باندې پوهېږي، خصوصا یونیورسټي لیول سټوډنټس دي، نو هغوی ته دا نمبر سیسټم ډېر زیات ضرورت وي. لکه باینري کنورټر شو، ډیسیمل ټو باینري، باینري ټو آکټل، آکټل ټو هیکزا ډیسیمل. نو څلور قسمه موږ سره نمبر سیسټم دي. دې نه مخکې مونږ په ټیکس ټرانسفر اپ باندې کار وکړو چې کوم ټیکس به ټرانسفر کوو د یو ځای نه بل ځای ته. نو راځو انډرایډ سایډ ته. دلته ما یو نوی مکمل فرش پروجیکټ اخیستی ده. نو د پروجیکټ کې به زه خپل فرنټ اینډ ډیزاینینګ وکړم، هغې نه پس به بیا لاړ شم بیک اینډ ته ډیزاینینګ ته. نو که تاسو خیال شوی ما تاسو ته اول ورځ نو ویل دي چې تاسو به کوشش کوئ چې دا به چینج کړئ لینیر لی آوټ ته. نو دا ما سره لینیر لی آوټ شو. دلته که دا ټیکس ده زه دا نه غواړم، دا ما ختم کړم. دلته که زه راځم ځان ته څه کار کوم، فرنټ اینډ ډیزاینینګ کوم اوس فعلا. نو زه راځم ورته وایم څه وکړم، ته اول یو ویلکم ټایټل واخله. نو زه دلته راځم ورته وایم ټیکسټ ویلکم، یا ورته وایم چې باینري کنورټر، هغې نه پس ټیکسټ سایز، ټیکسټ کلر. دا ما سره ټایټل شو. یوزر نه به زه نمبر واخلم، هغې دپاره به زه ایډیټ ټیکسټ واخلم، میچ پیرنټ او ریپ کانټنټ. خو دا ما سره د دې لاندې رانغی ځکه هغه څنګ کې دی. نو دې لپاره ما تاسو ته ویلو یو کوډ چې ورته وایي orientation vertical. دا به اوس راشي لاندې دی نه، دا ګوره دا ما سره دا دی راغی دلته. هغې نه پس به زه ته وایم چې hint چې enter a decimal number id فار ایگزامپل زه نو input number د دې id شو. هغې نه سایز به لږ واخلم، د سایز شو. هغې نه پس ما ته یو بټن پکار ده، id پکار ده بټن BTN. هغې نه پس ما ته ټیکسټ پکار ده بټن باینري. خلاص دا مو شو. هغې نه پس ګراویټي سینټر ته کړه، سینټر ته شو او خلاص. اوس لاندې ما ته یو بل ټیکسټ ویو پکار ده چې کې زه ریزلټ واخلم. نو میچ پیرنټ، ریپ کانټنټ، ټیکسټ سایز او اخره کې ما ته د آی ډي پکار ده، آی ډي. دلته به زه ورته وایم چې ټیکسټ ویو یا ویو ټیکسټ، صحیح ده، وی ټیکسټ. نو دې څو شیان به تاسو فکر کې ونیسئ. یو وی ټیکسټ چې ما سره دا دی، یو BTN یا باینري BTN به زه ورته واخلم، نه BTN نوم آی ډي ده، باینري د هغې ټیکسټ ده. او یو ما سره چې ده آی ډي، د دې آی ډي چې ده ما سره، د دې آی ډي ما سره ده ایډیټ ټیکسټ آی ډي ما سره ده انپوټ نمبر. نو انپوټ نمبر BTN او ویو ټیکسټ ده ما سره. سمه ده، دا درې دانې شو ما سره. نو زه راځم دغه اپ رن کوم، فعلا زه به دا رن کړم. هغې نه پس اوکې منتظر به شو ورته تر څو دا آن شي. دوستانو اپ انسټال شو، اپ انسټال شو. نو دلته به زه یو نمبر ورکړم، فار ایگزامپل ما 10 ورکړه. زه چې کله باینري باندې کلیک کړم نو باید ما ته د هغې باینري نمبر راکړي دلته. او که زه دلته راشم ورته وایم 15 ورکړم، یا هر نمبر چې زه کلیک کړم نو باید ما دلته باینري راکړي. ځکه نه کوي چې ما د هغې فرنټ اینډ جوړ کړم، د هغې بیک اینډ کوډینګ پاتې ده. نو بیک اینډ کوډینګ دپاره راځم جاوا ته، او جاوا کې ما درې څیزونه اخیستي چې یو د ایډیټ ټیکسټ ده. نو زه به وګوره دلته به واخلم چې ایډیټ ټیکسټ، هغې ته به ورته وایم چې ET یعنې انپوټ نمبر ده، انپوټ مې یوازې واخیستی ده. ورپسې مې بیا ټیکسټ ویو ده چې بټن اخیستی ده. نو زه به راشم ورته وایم چې بټن کمون بټن، او زه به BTN ورته واخلم چې هغې باندې زه کلیک کوم. هغې کې ما ټیکسټ ویو ده، زه به هغې ته پلیټ یا پلیټ نوم ورکړم، یعنې پلیټ چې کوم باندې ما ته شو کېږي ټیکسټ ریزلټ شو کېږي. لاندې به راشم دلته کې ما سره دا چې ده آن کریټ ده. په آن کریټ باندې به زه څه کار وکړم، په آن کریټ کې به زه ورته وایم چې ما ته درې واړه ما ته ټایپ کاسټینګ کا. نو زه به راشم ورته وایم چې انپوټ ده، نو انپوټ is equal to find view by id or dot id dot څه شو نوم یې انپوټ نمبر، انپوټ نمبر دې سره کنیکټ شو. او همدغسې به زه راشم چې BTN is equal to که ما ته find view by id or dot id dot BTN، هلته نوم BTN نو دلته هم چنل. او همدغسې به زه ته وایم چې پلیټ ما ته مساوي که د چیز سره is equal to find view dot id dot v text دا ما سره
کنیکشن سم ده دې ټایپ کاسټینګ لپاره زوړ ورژن نه چې چا سره زوړ ورژن انسټالي نو هغه حتما دا ټایپ کاسټینګ کوي فار ایگزامپل تک ایډیټ ټیکس لیکي سم ده او نیو ورژن کې دا خپل اتوماتیک دا ټایپ کاسټینګ کوي دا ما سره بي ټي ان د ماته بٹن پکار ده دا دې ته ټایپ کاسټینګ دا ضرور ده او دا ما سره ټیکسټ ویو ده نو دا ما سره ټیکسټ ویو نو دا سره مکمل شو یعنی اوس هغه درې ایلیمنټس چې هغه د انپوټ بي ټي ان او د پلیټ په نوم باندې پیژني اوس راځم چې کله بي ټي ان باندې ما کله کلیک کړم باید ما ته څه کار وکړي د دې ځنه چې کوم نمبر چا ورکړی هغه نمبر دی راغلی کنورټ کی او دلته شو کی د غیر پر وزرا شم ته چې ما ته بي ټي ان ډاٹ سیټ اون کلیک لسنر نیو ویو بای سیټ اون کلیک لسنر دا مې واخسته او دلته اوس راځم ورته بای ساب کوډ کومه چې افټر کلیکینګ نو ما تاسو ته په زړه ویډیو کې هم ویل دي چې انپوټ ما سره چې د ایډیټ ټیکس ده دا ما سره پیور ټیکس یا پیور انټیجر نه ده نو ته به دا څه کار کوي دا به ته پیور انټیجر ته کنورټ کوي پیور انټیجر یعنی ډیسیمل نمبر ته به ول کنورټ کوي نو د غیر پر وزرا شم سمپل به ورته ما چې ماته یو آینټي واخله او هغه آینټي کې مثلا ډیټا واخله کوم ډیټا چې یوزر انپوټ کوي هغه ماته مساوي کړي چې سره د انپوټ سم ده نو انپوټ ما سره چې د انپوټ چې کوم یوزر انپوټ ورکړي انپوټ ډاٹ مخه انټیجر ته کنورټ کړي نو بیا ورته چې انټیجر ډاٹ پارټس آینټي صحیح ده ما ته کنورټینګ کده ما جاوا کې ټیچ کړی دي سم ده دا انټیجر کنورژن کوم زینا انپوټ ډاٹ get text dot to string دا مې واخست سم ده دا ما سره اوس کنورټ شته انټیجر ته کنورټ شو کم نمبر چې انپوټ کې یوزر ورکړي هغه اصل کې ایډیټیبل ټیکس وي نو هغه ما پیور انټیجر دلته کنورټ کړي چې نوم یې ډیټا وي نو اوس راځم وته چې ماته یو بل ټیکس واخلا اوس غواړم چې دغه ډیټا چې دا په دې په پلیټ باندې شو کما خو په ډیسیمل نمبر باندې نه په باینری نمبر باندې شو کما نو غیر پر بزرا شم ته چې ماته سټرینګ واخلا یو سټرینګ واخلا یک مثلا ورته وای چې مثلا باینری ډیټا is equal to کا ډیټا ډاٹ ماته سکارو کا انټیجر دا انټیجر چې کوم دا ټو باینری سټرینګ کا نو باینری ته کنورټ کا کما ډیټا دا ډیټا چې کوم ما راخسته غوډه کلیر شو نو یوزر به انپوټ ته ډیټا ورکي هغه انپوټ پر واخل ته انټیجر ته به چینج کی د انټیجر نه پر واخل یو سټرینګ ته د باینری بنو به چک کی د باینری ډیټا به چینج کی هغه نه پس په دې ویریبل کې واچي هغه نه پس به واخل دغه ویریبل پر واخل په دې پلیټ په واچي ګورخه زړه مرته چې پلیټ ډاٹ سیټ ټیکسټ ماته سکا ماته باینری ډیټا راته واچو دومره کوډ خلاص دا دومره سخت نه ده یو ځل دوه ځل پریکټیس وکړه او په دې باندې دې په لوجیک باندې ځان پوي کړه ډیر اسانه کوډ ده نو زه راځم دارن کو انسټال شو نو اوس دلته وګورئ ملګرو چې زه یو نمبر ورکوم فار ایگزامپل ما ورکړ 20 نو 20 ما سره ډیسیمل دی که زه دا باینری ته کنورټ کوم نو دا د هغې باینری نمبر ده 00101 او اخره کې یو 0 وي خو د 0 نه دی خواته د 1 نه دی خوا 0 نه دی په کار معنا نه لري نه ځکه هغه نه راځي که زه یو بل نمبر ورکوم فار ایگزامپل 3 مو ورکړه نو دا د 3 باینری نمبر ده که زه راشم ورته وایم چې فار ایگزامپل ما ته 40 واخله نو چې هر نمبر ورکړی د هغې باینری نمبر ته درکوي نو راځم ملګرو په دې کې زه یو بل بټن زیاتوم چې د کار بچي چې دغه ډیسیمل نمبر په واخلي چینج وکړي ته آکټل ته او هیکزا ډیسیمل نمبر یعنی دوه بټن ماته نور په کار دي نو زه به دغه کاپی را واخلم سمپل به دې کاپی را واخلم کاپی الته بل لاندې پیسټ کوم صحیح ده پیسټ دا یو بل هم پیسټ کوم نو دا ګورم ما دوه پیسټ کړم دا ګورم ما سره درې بټن شوي دې بټن ته وایم چې د دې ټیکسټ دی مثلا آکټل صحیح ده دا د آکټل ته چینج کړي او د بل ټیکسټ دی ماته د هیکسا ډیسیمل ته چینج کړي یا h decimal صحیح ده دا مې واخسته هیکسا ډیسیمل یعنی اوس زه راځم څه کار کوم ورته وایم چې دې BTN 2 او د دې هغه څه شوي ID دی BTN 3 نو دا ګوره BTN 2 BTN 3 او دا ما سره BTN ده نو زه به سمپل راشم دلته ورته وایم چې مثلا دا بټن ما سره هم زیاتې کا کومه BTN 2 او کومه BTN 3 دا بټن هم زیات هغه نه پس بزرا شم ټایم چې دا بټن چې دا ماته سوکا د دې ماته کنیکشن یا ټایپ کاسټینګ هم وکا دا ګوره دا او زه برا شم ته ورته چې BTN 1 دا ماته مساوي کړه د BTN 1 سره او BTN 2
ماته مساوي کړه د BTN2 سره سوري BTN1 نشته BTN2 3 ده نو BTN2 ما سره د BTN2 او BTN3 راته کنیکټ کړه د BTN3 سره نو ما سره درې واړه بټنې کنیکټ شولې اوس راځم څه ته ما چې دا خو د BTN کوډ زه به دلته راشم ته ډایرکټ ماته څه وکړم چې BTN2 ډاټ څه کوم ماته BTN2 ډاټ set on click listener new view by set on click listener په دې کې هم ماته څه وکړه کنورژن وکړه نو کنورژن ته راشم همدغه کوډ کاپي کړه دا کوډ به زه کاپي کړم دلته به واچوم او پیسټ به کړم دلته به صرف ورته وایم چې یاره دلته دغه ایریا چې کوم ده دغه ایریا دا ایریا ماته څه کړه ډاټ ټو BTN2 د چې د octal ده که نه ټو octal string ورته واخله او دلته ډیټا ورکړه دومره چینجز راوړه خلاص دا به اوس octal conversion کوي او زه به راشم BTN3 ته BTN3 چې دا hexadecimal دی نو زه ورته وایم چې BTN3 dot set on click listener new view set on click listener هغې نه پس ماته څه وکړه دا کوډ دلته هم پیسټ کړه دلته هم پیسټ کړه او دغه ایریا چې کوم ده دا ماته پاک کړه او دلته ماته څه وکړه 2 hexadecimal or hexa string دا واخله او دلته ورته ډیټا ورکړه نو سمپل خبرې دی ښه دا ګورئ دا مکمل ما سره دغه یو کنورټر جوړ شو دوباره رن کوم دا تاسو ګورئ مکمل کنورټر دی ښه ملګرو هغه انسټال شو اپ نو زه راځم ګورم چې دا ما کنورټر کار کوي مکمل کنه فار ایگزامپل زه ورته چې مثلا یو نمبر ورکم 10 د 10 ډیسیمل څه شی باینري څه شی دی د 10 باینري 0101 دی باینري دغه octal چې راځي 12 راځي او دغه هیکزاډیسیمل A راځي که تاسو خیال شوی نو A B C D E او F دی په هیکزاډیسیمل کې آی تھنک دا ګورئ که زه 15 ورته ورکړم 15 نو د باینري ما سره څلور دانې 1 راځي octal چې دا ما سره 18 راځي او هیکزاډیسیمل ما سره F دی نو دا ما سره کنورټر باینري کنورټر نه ته ورته کولی شي چې نمبر سیسټم کنورټر ته ویلی شي چې یعنې نمبر سیسټم